مخی مسافر لالیا پو وطن سے لگیا دیت نہیں خبر لالیا کلے او سغک لینا دے ہنگامے لگیا دی ستا غند خکل ظلمی تل مری دماغے لگیا دی لامی دستا دسنگ یاران ندی دزڑ وطلی تا چه ژوند دلی دلی وی آغا دی مڑ وطلی بے صبر کے گما وطن چادر نوڑے ندا زما خندا زما دیدن چادر نوڑے ندا تا گرم اومنا زکا خپل وطن خو خپل وطن دے خو که خبر شولے او ساغن دے بل وطن دے سهر چه وزی کورنا آغا ما خام بیان رازی اوخ که ارزان دی دچا پخل خندان رازی سپتن لگی خو مرگ لگیا دا اور لگیا دے دا پختن خواب ہر یو گٹ کے دا سے شور لگیا دے چه ماز دیگر بسر یوزے شو یاران دکلی ناغ خوان مزشتا ناغ دوران دکلی آغا سینتا چه پیغم بچکر تطللے سواتا و کلام بده کاتا هم پی خور تطللے نسوک خندلشی او نیزر سکار آخلی چرتا چه درومی هر قدم قدم پڑار آخلی سوک چه بازار تزی پزڑکے یہ داغمی خیوی اسے نچا چه پا موٹر کے راتا بامی خیوی کمی منے لالی ازڑ دی مسافری تورکا وقت روا شپے اڑوا زور مزدوری تورکا نہ جمعتو نہ نسوکی او نہ بازار پاتے شو ہر سوک غم جندی دا ہر چان اخپل روزگار پاتے شو پسواتا و دیر کے ویر اختا دا پا کابل کے ویر دا وزیرستان کے ویر اختا دا بنو گل کے ویر دا تقریباً ہر کلی کے اور اعلان دا مرگی دا سے بالا راغلے دا سے توفان دا مرگی اختر چراشی بیا تازه میشی زار زخمونا خوشی بسو کڑی چه سوک لری پزر زخمونا اوس پاتی شوی دی دیو او بل حجرو تا ورتلل اختر پورز اوس رواج شوی دی کبرو تا ورتلل چوکو نوران دی ختم آغا مخشلی دا کلی بوداگان شتا دا خاور لانده دی ظلمی دا کلی مائی دی چه پاسه کی سهر دا زوی جامع خلوی ہم تصویرو نئے دا نیمه نیمه شپے خلوی سپیشل شیر مخ کے لاسو نصر کے دل بدا اختر دا پارا اوس آمنگوله شوی سپیڑ دا زیگر دا پارا چتا لیدل غیاران اوس پا محفل کے نستا رنگینی زکا دا صادق کی غزل کے نستا دا وطن حال میں در طویل مختصر لالیا وہ وطن سے لگیا دیتن یہ خبر چه لطلے زدہ ہر دور کارولیم بدنام کڑے چه دا ہر جبر قانولیم زمالو یا گناہ دادا چه بخولیم زمالو یا گناہ دادا چه بخولیم چه لطلے زدہ ہر دور کارولیم بدنام کڑے چه دا ہر جبر قانولیم زمالو یا گناہ دادا چه بخولیم
مړ نه یم خو په تمه د بدلون